بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږه د کلاس 9 د بایولوژي نه په بل ټاپک باندې خبرې کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی بایونومیل نامنکلیچر. د دې بایونومیل نامنکلیچر په دې ورډز باندې لږ ځان پوه کوو. بایونومیل کې هم بیا مزید دوه ټکي دي، یو دی بای او بل دی نامیل. د دې بای معنی ده ټو او نامیل معنی ده نیم نوم، او د نامنکلیچر څه معنی ده؟ نامنکلیچر معنی ده نوم د ایښودلو سیستم یا د نوم د ایښودلو رولز. نو دا چې کوم سیستم یا کوم پروسس یا کوم طریقې کار او جاندار له ساينټیفیک نوم ایښودلو، نو دا د کیرولس نیلس کړی و. او دا یا څه دی کیرولس نیلس زموږ سره ټو کینګډمز چې کوم کلاسیفیکیشن و هغه هم د کړی و، خو په هغه باندې دته دومره شهرت نه و میلاو. دته اصل کې شهرت او دته د مشهور کېدو وجه زموږ سره دا بایونومیل نامنکلیچر و. د دې په وجه باندې د مشهور شو. ها په دې بایونومنکلیچر معنی خو موږ له اوس دې ډیفینیشن ته لږ وګورئ چې څه وایي موږ دا ګیوینګ ساينټیفیک نیم ټو ارګانیزم. ګوره چې کومه دنیا ده، په دې دنیا کې خو تاسو ته پته مطلب په میلیونو جاندار دي، ډېر ښه جاندار دي. هر جاندار له ساينسي نوم ورکول، بس سیمپل دغه خبره ده. کلیر. اوس دلته موږ ډایرکټ وایو رولز. رولز مطلب اصول، لکه د دې هر جاندار له چې کوم ساينسي نوم موږ د هغه په څو اصول وي، دا اصول باندې خبره کوم. اوله خبره دا ده چې د کیرولس نیلس چې کوم ساينسي نوم یو جاندار لیکدي، دا هغه نوم به زموږ سره دوی سي. لکه زه به تاسو له عام مثال درکم، لکه فرض کا محمد علي، نو د دې نوم دوی سي دي، یو محمد دی او بل علي دی. دغه شان چې کیرولس نیلس کومه ساينټیفیک نوم جاندار لیکدي، دا هم دغه شان دوه پارټ سي. کلیر. لکه دلته ما لیکلی دی ایلیم سیفا. ایلیم سیفا زموږ سره د پیاز نوم دی ساينسي، پیاز اونین. دلته کې یو عیسائی دا ده او بل عیسائی دا ده. اولنی اصول خو دا شو چې په دې کې به د یو نوم کې به دوه عیسي. اوس دا خبره واورئ. دویم اصول دا دی چې په دې کې کومه دوه عیسي دي، یو د ایلیم او بل د سیفا. نو په دې کې د اولنی ایلیم نه د اولنی عیسا دا به زموږ سره جینس شو کوي. څه به شو کوي؟ جینس. اوس جینس تاسو پیژنئ. او دویم به زموږ سره څه شو کوي؟ دا به سپیشیز شو کوي. سپیشیز. د سپیشیز د مطلب موږ سپیسیفیک نیم هم ویلی شو. اوس جینس مطلب موږ چې کوم کلاسیفیکیشن کړ هیراکی اف ټیکسانومي کې اولنی چې کوم یونټ دی سپیشیز، بیا جینس، بیا بس داسې مخکې ځه. نو دې کې د اولنی نوم زموږ سره جینس شو کوي، دویم زموږ سره سپیشیز شو کوي. دا خو دویم اصول شو. دریم اصول د دې دا دی، دریم اصول چې په دې کې دا دغه نه دی، دا نوم لکه دې کې دا محمد دی که نه، په دې محمد کې دا ام چې کومه دی، دا ام به ته همیشه کیپیټل لیکي. زه د جنرال مثال درکوم. بیا چې دې کې دا دویم نوم چې کومه دی علي، نو په دې کې به دا علي ته کیپیټل نه لیکي، په دې کې به دا همیشه څه شي، دا به سمال لیکل کېږي. نو دلته اوس دې مثال ته وګورئ. په دې علم سیپا کې د پیاز چې کوم ساینسي نوم دی، نو په دې کې دا ا نه دی، دا به همیشه څه شي، دا به کیپیټل لیکل کېږي. دا اصول دي. او د سپیشیز چې کوم سیپا دی، دا سپیشیز دی، نو په دې کې دا سی به ته کیپیټل نه لیکي، بلکې دا به ته سمال لیکي. دا دریم اصول شو. دریم اصول کې موږ څه ویل چې کوم موږ نوم لیکو ساينسي نوم، هغه ساينسي نوم کې مطلب یو جینس یو سپیشیز. نو جینس چې اولنی کم لیټر دی ا، دا به کیپیټل لیکل کېږي لازمي. او په سپیشیز کې اولنی کم لیټر دی سی، دا به سمال لیکل کېږي ورکوټې. خر دې نه علاوه بیا څلورم رول دا دی چې کله ته دا نوم لیکي، لکه فرض که په کمپیوټر باندې ته اوس ټایپینګ کې نوم لیکي، نو هغه به ته لیکي ایټالیک. ایټالیک خاص قسم لیکلي، لکه لږ داسې کاږئ. ټیک ده. لکه زه به داسې ولیکم لکه ایلیم سیفا. ټیک ده. داسې لږ کاږه شان لیکلي په کمپیوټر کې خپل آپشن ورکړی کېږي ایم ایس ورډ یا څه کې چې څوک لیکل کوي. او که فرض که دا خو چې ته په کمپیوټر لیکي نو ایټالیک به لیکي، او که فرض که ته اوس هینډ رایټنګ باندې لیکي، په هینډ رایټنګ باندې یو نوم لیکي، نو هغه به ته انډرلاین کې څه به کې انډرلاین لاندې باندې کرښه راکاږي، نو بس پته به لګي چې یار دا خو ساینسي نوم دی. دا خو څلورم اصول شو. پنځم اصول د دې دا دی د ساینسي نوم د لیکلو. لکه بالفرض کا اوس دا محمد علي نوم یو کس دی، دا زه اوس اوله پیر ما په یو پاراګراف کې ولیکم محمد علي باندې، لکه زه خبرې لیکم، نو دا ما اوله پیر ولیکم، نو زه به بار بار اوس لکه محمد علي زه به نه لیکم، لکه زه به بیا لیکم ام علي، ام علي به لیکم. کلیر. لکه اوس دلته خپل مثال نه راشي، لکه دا ایلیم سی په معنی، لکه په پیاز باندې اوس په ساینس ساينسي نوم د موږ په پاراګراف یا څه خبرې لیکو، په کمپیوټر کې لیکو یا په لاس باندې لیکو، نو موږ به دا ایلیم سیپ په بار باندې لیکو، ځکه چې موږ ټایم هم ضایع کوي
او زګیره نوم نسی پکې کاغذ یا په کمپیوټر کې دا به موږ بار بار بیا داسې لیکو ای سیپا لکه دا جیرس نوم نه دی د دې به ته بیا بار بار علم باندې لګي جیرس په بار بار کمپلیټ نه لګي بلکې د هغې ابریویشن به لګي اورنۍ ټکي به راغلي نو دا ای سیپا به موږ داسې بار بار لیکو دا شو زموږ سره څلورم اصول پنځم اصول د بایونامیل نومنکلیچر څنګه چل وکړو اورنۍ اصول خو دا دی چې لکه دا نوم به زموږ په دوی حصو مشتمل دی ټو پارټس به یو پارټ دا دی یو پارټ دا دی کلیر دویمه خبره دا ده چې په دې کې د اورنۍ پارټ به زموږ سره جینس شو کوي دویم پارټ چې کوم دا به سپیشیز شو کوي دریم اصول دا دی چې د دې جینس دا کم نوم دی ایلیم د دې د اورنۍ لیټر به صحیح کیپیټل وای او د سپیشیز د اورنۍ لیټر به سمال ور کوټې سی به لیکي غټ سی به نه لیکل کېږي بیا زموږ سره د دې څلورم اصول دا دی چې که فرض که په کمپیوټر لیکي اټالیک لیکل به کې خاص قسم یو کاغذ شان لیکلی په کمپیوټر باندې یا په موبایل کې او که فرض که ته په کاغذ باندې په پین یا په پنسل والوین باندې لیکل کې نو دغه نوم به ته انډرلاین کې لاندې به دې کرښه راکاږي نو بس پته به لګي چې دا ساینسي نوم دی او دریمه پنځمه خبره ده ایبریویشن که فرض که د دې علم سی په باره کې ته څه خبرې لیکې نو اوله پیر خو به علم سی په ته پوره لیکې د پیاز نوم دا ساینسي نوم پوره به لیکي علم سی به ولګي خو که اوس بار بار دې پریګراف کې یا په دې کم تاسې چې لیکې په دې کې دا بار بار ذکر به راځي که نه نو بیا به علم پوره نه لیکي د دې علم به اورنۍ لیټر رالی ای سیپا دا به لیکي بس بیا موږ ته پته لګي اوله لیکلی شوی دی چې علم سیپا بیا ای سیپا بار بار لیکنه زموږ د دغه پیاز مطلب وي دا خو شو زموږ سره د ساینټیفیک نوم د نوم ایښودلو اصول د دې نه علاوه اوس به موږ د دې وایو امپورټنس ښه اوس ما دا خبره تاسو ته وکړه چې د دې کیرولسلی چې کومه دا ساینسي نوم جاندار لږ دی نو د دې خو به څه اهمیت وي که نه خامخا به اهمیت وي نو په هغه اهمیت کې مولانا خبرداره سنګل ساینټیفیک نیم دنیا کې چې څومره جاندار دی د هر جاندار په ساینس کې به یو نوم وي یو سنګل نوم وي مطلب دا نه دی چې لکه فرض که په ساینس کې اوس مونږ پیاز ته ایلیم سی په وایو د ایلیم سی په نه علاوه ته په ساینس کې څه بل څه نوم هم به وایو داسې به نه یو نوم به په ساینس کې د یو جاندار دا یوه فایده شوه نو بیا اسانه شوه که نه ډېرې زیات ایزي شوه بیا دویمه فایده دا چې مور اکوریټ دین آرډینري نیم آرډینري نیم مطلب عام نوم عام نوم مطلب دلته که فرض که اوس پاکستان په پاکستان کې مونږ مطلب پیاز پیژنو که پیاز زموږ په پښتو کې وي په اردو کې نو که فرض که ته اوس چاینا ته لاړ شې نو چاینا کې که ته اوس فعل پیرو چې ماله پیاز راکړه یا ماله اونین راکړه نو هغه به په پیاز نه پوهېږي نو دلته کې اوس انټرنیشنلی دا نوم مطلب ساینټیفیک نوم یې ایښودل شوی دی نو که ته ورته ایلیم سی په ورته ووایې او مطلب ګورې چې که دوکاندار چېرته تعلیم یافته وي بې تعلیمه سړی په ایلیم سی په باندې څه پوهېږي او خاص کر چې بایولوژي ویلي نو مطلب دا انټرنیشنل یا مطلب په ټوله دنیا کې ایلیم سی په خلک پیژني چې دا پیاز ته وایي نو دا ساینټیفیک نوم مور اکوریټ دا ډېر زیات صحیح دی بنسبت د عام نوم ټیک ده د دې نه علاوه ایزی ټو سټډي ایزی ټو سټډي څه مطلب لکه دا ډېر زیات اسانه که سټډي د دې کې یا یو جاندار ته نوم سټډي کې دا به ډېر زیات اساني اگر چې دا په ویلو کې یا په لیکلو کې ګران دي دا ساینټیفیک نومونه خو دا که فرض که اوس ټوله دنیا کې یو نوم ویلی کېږي په ټوله دنیا کې هوموسیپن د انسان نوم دی که نه انسان زموږ په ساینسي نوم سره هوموسیپن نو ټوله دنیا کې دا ویلی کېږي نو دا اسان نوم شو اوس خو انسان مو ته مونږ په اردو یا پښتو کې وایو نو انګریزان یا چاینا والا یا جاپان والا یا مطلب نور هم داسې ډېر شی ژبې دي په هغه ژبې کې انسان د خو به ځان ځنو ویلی کېږي نه نو ایزیر ټو سټډي مطلب دا دی چې دا ډېر زیات اسان دی په سټډي کې لکه یو جاندار سټډي کول ډېر زیات اسان دي په ساینټیفیک نوم کې بل د دې نه علاوه ایوډ کنفیوژن هم ختم شي لکه فرض که په ساینس کې چې د یو بوټي څه نوم دی هغه نوم به یې هغه به دلته وي هغه په چاینا کې وي یا په امریکا کې وي او په انډیا کې وي یا یو ځناور دی هغه ځناور ساینسي نوم به زموږ په دې پاکستان کې وي او هغه به بار په نور ملکونو کې هم دغه نوم وي نو دغه کنفیوژن ختم دی که تا ساینسي نوم د یو جاندار دلته یاد کړلی بار ته لاړ شي هلته کې بایولوژیسټ یا مطلب پوهه چې کوم تعلیم یافته خلک دی هغو ته د دغه نوم وي نو هغه کنفیوژن ختم دی که فرض که ته ورته ایلیم سی په ووایې ډیفینټلی هغه به پوهېږي چې دا د پیاز خبره کوي هغه به تا له پیاز راوړي شي مطلب دا ایلیم سی پر دا واخله هر دې نه علاوه بیا بله خبره دا ده چې دا کومه ساینټیفیک نومونه دي دا په لیټن ژبه کې دي لاتینۍ ژبه کې زیاتر په لاتینۍ ژبه کې دي نو دا خبره اوس یاد ساتئ چې دا ټولې دنیا هرې ژبې والا ته به دا ساینسي نوم
قابل قبول وي اکسپټیبل وي هغه ته. اوس چاینا د چاینا اوس په لاتیني څه پوهېږي، موږ په لاتیني څه پوهېږو، یا مطلب اردو والا په لاتیني څه پوهېږي. بهرحال دغه رولز دي، د قانون جوړ شوی دی چې دا به ټولې دنیا هرې ژبې ته به دا چې کوم ساینسي نوم دی دا به قابل قبول وي. نو زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي وي. بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.